زه ننګیال خروټی د افغانستان ملي 19 کلونو الراونډر لوبغاړی یم. زه اصل کې د بغلان ولایت یم او له کورنۍ څخه یوازنی زه کرکټ کوم. موږ په کورنۍ کې شپږویشت کسان یو، نو هغو څخه یوازنی زه له کوره کرکټ کوم. کرکټ سره زما شوق و، نو ما به د افغانستان میچونه کتل، نو ما به ذهن او زړه به مې ډېر د کرکټ خواته، توجه به مې ډېره د کرکټ خواته وه. نو ما کوشش کاوه چې زه خپله یو لوبغاړی شم، نو همدا و چې فعلا د افغانستان استازیتوب کوم په 19 کلنه ملي لوبډله کې. تېره شپږیزې میچ 2006 کال فاینل میچ و، هغه کې ما هم بیټنګ ښه وکړه هم بالینګ. په بیټنګ برخه کې ما فینش ډېر ښه وکړه، چې زموږ ټیم لپاره هماغه وینینګ رنز و هغه ما وکړه. او بالینګ برخه کې ما دوه مهم وکټې واخیستې، چې مهم وخت و نو هغلته ما دوه وکټې واخیستې، زما لپاره نه هېرېدونکی میچ و. او د هغه میچ څخه ما ډېر څه زده کړه او زما د کیریر ډېره مهمه لوبه وه. دما دا بیسټ پرفارمنس تیر کال شپږیزه وه 2006 کال، نو هغه کې زه ایمرجنګ لوبغاړی راغلم. بیا هغه نه بعد لیسټي وه د افغانستان ډومیسټک ډېر غټ ایونټ ده، هغه کې تقریبا ما داسې اته آؤټ کړه وه، اته څلوېښت میوریج و. بیا هغه نه بعد موږ بنګلادیش ټور ته لاړو، نو هلته ما ډېر ښه پرفارمنس کړی از آل راؤنډر. اوه لوبغاړي مې آؤټ کړي او تقریبا داسې سلو شاوخوا مې رنزونه کړي، نو هماغه وجه داسې فعلا د افغانستان د 19 کلنې ایشیا کپ برخه یم. ترخه خاطره د ما لپاره په کرکټ کې هغه د 2006 کال د افغانستان ملي 19 کلنې د ورلد کپ د کیمپ څخه ډراپ کېدل و، نو هغه نه ما ډېر څه زده کړ. کوشش مې همدا و چې زه به انشاءالله کم بیک کوم، ښه غټ کم بیک. هغه همدغه غټ کم بیک زه شپږیزه ما ټاپ کړه، لیسټه کې مې ښه پرفارمنس وکړه، د بنګلادیش خلاف مې ښه پرفارمنس وکړه، نو ما زیار وویسته. نو ما ذهن کې دا رانغله چې د ما لپاره دا یو ترخه خاطره ده، خو کوشش ما وکړه زه خپله راغلم. دا د اوس د افغانستان ملي 19 کلنې لوبغاړی. او خوږه خاطره هغه د ما لپاره دا ده چې د افغانستان د ملي 19 کلنې په لومړی ځل زه په یو لوبه کې کپتان شوم د بنګلادیش خلاف، هغه لومړۍ لوبه ما وین کړله. نو د ما لپاره ډېر د افتخار ځای او ډېر د خوشحالۍ ځای.